علماء دیوبند کی اولے شخصیت تیر شوے دے علامہ رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ دا ډیر یو عظیم شخصیت تھی علماء دیوبند دا ټول عظیم شخصیات تیر شوی دی دا ټول دا اللہ اولیاء تیر شوی دی اولی بنائی چی دا دین سمر عظیم محنت تے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث مبارکہ سمر محنت تے دا ټول علماء دیوبند کڑے دے دا دین چی ماو تا چا دا سی صفا کڑے دے دا باطل و عقائد و نظریات و ندا گوری علماء دیوبند دی نن سوا دور کی ولی دا علماء دیوبند لمن دی والفکار دی دا سنہ چرت ببل لاربانی سوک لارش گمراہ بشی پا غلط لاربانی لارش آغا دورنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دورنا دا دین را روان دے تکمیل دا دین دا نبی علیہ السلام دور کی شوی دے پلا سمہ ہجرے کی وشو بیا تدوین دا دین چی وشو دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دور کی وشو دی دین لاغا تدوین دا دین مدون کو دیل ترتیب ورکو دا کتابونو په شکل کی دا ولی کلی شو دا نبی علیہ السلام دا احادیث شروحات شو دا فقہ په شکل کی بیا دا غی نرستو فتنے را لے دیر خلق دا سے موجود شو دیر فرقی پا دی امت کی راغ للی واغی دا غختل چی دا امت دا صحیح عقائد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زندگی دا صحیح نمونا دا من خرابو کو دا گڑا وڑو کو نو اللہ جل جلالہ علماء دیوبند فیدا کرل چی اغا صحیح عقائد یو طرف تکرل او دا غلط بل طرف تکرلو خلقو تا اخودل دا صحیح او دا غلط و عقائد و نشاندہی خلقو تا اکڑا چی گوری دا غلط تی او دا ٹکی دی کپا دی طریقم سوک بوزینو دا دا گمراہی لار دا او کپا دی طریقم سوک بوزینو دا دا ہدایت او دا صراط مستقیم دا نو دا طول لوی لی اولیاء تیر شوی دی نو رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ دا یو عظیم شخصیت تیر شوی دی نو یو وارد اخپل مدرسہ کی ناستے طلباء کرام اور سرناستی یو کس راغی او سا پیسے راوڑی او دل ورکولی ودا خیراتی پیسے دی دا تالا در کاما نو دا اغا کس پا مقصد بانی فودوی زن اخلا ما تا ضرورت نشترے اغوی دا واخلا مدرسہ کی ولگوا دیوی نا پخپل بانی ولگوا مدرسہ کی وزین لگاما دا تی انکارو کو اغوی ودا سی چلو گا دا پیسے واخلا و دی طالبانو لے پخپل اللہ سبانی تورکا نو دے ورطوائی رشید احمد گنگوی رحمہ اللہ وی تو ولی لورکے طالبان موجود دی ورشا بخپل ولا ورکا اگر ورطوی نانا وی تاسو ولا بخپل اللہ سو ورکے دیوی نا وی ستا پیسو دا دما ضرورت نشتا نا اخلا انکاری تیناو کو دا اگر دیر اصرارو کو خودت انکار کو چنا اگر واپس را روان سو او اگر شرفی پیسی جدان سر اغیستوی پیزار زی تراغی در رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ پیزار او پانی پرتی دی اگر پیسی را واغسی اگر پیزار کی دنن دن نکری اگر کی خودلی اگر دوارو پڑھو کی پیسے کی خودلی سیٹ تا غلے ادری دو چی اس پر رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ را وزید دے گورم چی دینا پیسی اخلی او کن اخلی زما دا لاسو نخوی ناغستی خو چی دا خپل پیزار نے اس اخلی او کن اخلی دیم امتحان کی جو چکل رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ دا سبق نے فارغ شو بہر را وزی پیزار دے کی چکل پیزار پا خوکین و پا پڑھو کی دا خپی دنن زینا چی گوری اگا پیزار کی دنن پیسی پرتی دی اگا پیزار دا سر آواغا سو دا سی پخکت بانی شنو اگا پیسی تی نورتاوی شو نگور اخپلو طلباو تیو فرمائل ویگور اے طالبانو وی چکلل دنیا لدی لتا ورکڑا نو بیا بستا پیزار ترازی وی علتا کی چماتی انکارو کما وانا غستی نو اگا پیسی اگا مال چرے دما پیزار تراغی او اگا وانا غستو اگا کس کا تل امتحان کو دبانی چی دا پیسے دے آخلی او کن آخلی علماء وی دا دنیا مثال وی دا سوری دے چی سمر دا انسان خپل سوری پسی منڈوی او دے پس روانی دا دن دا سور تختی او چکل تر دی سوری نا تختی نو دے پتا بسی را منڈوی دے پتا بسی را روان دے نو دا دنیا پسی بلگے گی نا رزق وادا دا اللہ کردی دا صحابہ کرام واجبہ زندگی وا اگی دمر پوری خوراک دا رزق بندوبست کردی دے چاگی پی بس جوندی پاتی کے دے شو اگی بس صرف دا دین کار کولے شو عبداللہ ابن عمر دا اولوی صحابی دے اولوی محدث دے دا نبی علیہ السلام شاگر دے دا نبی علیہ السلام حلقہ کے بناسو احادیث بی عزکول نیواری و سور ازی پی تیری شی دیر الوگا دا او خوراکی کڑے ندے نو دیر آگے چرتزالا مزدوری اگوری چی دا بغیر دا خوراکنا دا خو سبقم نشم عزکول دا سنہ چا بے ہوش شم دا نبی علیہ السلام احادیث را نفاد شی نو راگے یو باغ تراغے اگا باغ دا یو یہودیو اگا توائی وی تاثر چرتا مزدور لگی بدی باغ کی اگا وی اولینا وی تاثر دا مزدوری کم اگا وی بس سید ٹک دا وی مالا با اجرت سم راکے نو اگا ورطوائی وی زما پا دی باغ کی دا یو کوئے دے او دا دی کوئی نا بتا بوکی راو باسی او دا باغ با پی اوبکے دا بخڑو بے او چکلتا لس بوکی راو باسلی نو دا لسو بوکو فا مقابلہ کی بتا تا یو کجور ملاوی کی یہودیم دیر لوی ظالم دے ورطوی بس ٹک دا
نو دې شروع شو هغه به لوی لوی بوکې وي نو چې کله به یو بوکه راوباسله نو لابړ هغه به یو کجوره ورکړه هغه یو کجوره به ډایرکټ وخوړه بیا به چې کله لس بوکې راوباسلې بیا به لاړ هغه به بله کجوره ورکړه هغه به یې وخوړله داسې چې یو څو کجورې وخوړلې او دته پته ولګېده چې اوس زه موړ شمه داسې نه چې د نبی علیه صلات وسلام احادیث رانه پاتې شي نبی علیه السلام به راغلی او احادیث به لولي او زمانه به احادیث ضایع شي نو بس هغه ته یې بوکه هغه ځای باندې ورته وکړه او روان شو هغه ورته آواز وکړو دې خوا راشه هغه ته وایي ته څوک یې دی ورته وایي وایي زه د نبی علیه صلات وسلام صحابي یم زه د نبی علیه صلات وسلام شاګرد یم وی ښه وی تا ما سره مزدوري وکړه او دومره اسانه مزدوري وی ما خو تا ته ډېر ګران کار مخې ته ایښو دی چې لسو بوکو باندې یوه کجوره او تا هغې ته هم تیار شي دی وی زما کار د دې سره نه و زما کار د دې سره و چې کله به زه موړ شمه او زه به د نبی علیه صلات وسلام احادیث زده کړم ما باندې ډېره زیاته لوږه راغلې وه نو چونکې دومره پورې ما کار کوو چې صرف زما دا لوږه ختمه شي او زه د نبی علیه صلات وسلام مجلس کې کینم احادیث زده کړم بس دغه زما ضرورت او نور زما ته نور څه حاجت هم نشته دی هغه ورته وایي وی تا یو بل کار وکړو وی کې د مزدور کار دا دی چې کله دی ټول کار پوره کړي مزدوري وکړي په اخره کې دی خپله مزدوري اخلي او چې کله به تا لس بوکې راوباسلې نو بس لا بړ یوه کجوره به دې واغېستل هغه به دې وخوړله نو په میز کې په دا ټوله مزدوري ته او اجرت ته خپل پوره کړو نو هغه ورته وایي وی زما مقصد هم بس دغه چې څومره پورې ما کار کوو ما ته د اجرت او د هغې عوض چې کومې کجورې دي هغه میلاویږي دا زه وخورم چې زما د خېټې کار پوره شي یعنی زه موړ شم او زه د نبی علیه صلات وسلام احادیث زده کړم دا د صحابه کرامو شان دوی به هغې پورې د نبی علیه صلات وسلام مجلس نه پرېښودو تر څو پورې چې دوی باندې به داسې لوږه نه ورغلې چې دوی بیا ټینګېدی نه شو حضرت ابو هریره فرمایي که نه وی کله کله به د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس کې د احادیثو تناسبه احادیث به مې زده کول وی داسې وخت به راغی چې زه به پرېوتم بېهوشه به شومه وی چا به ویل د باندې دا مرض دی چا به وی د باندې میرګي راغلي چا به وی د باندې فریان دي وی ما باندې به یو مرض هم نه نه به ما باندې فریان و نه به میرګي و لیکن ما باندې به دومره لوږه راغلې وه چې د هغې لوږې د لاسه به زه بېهوشه شوم په ځمکه باندې به پرېوتم او دا حضرت ابو هریره فرمایي وی یو وارې را باندې داسې لوږه راله کتل مې چې څوک به وي رابشي او زما د خوراک بندوبست به وکړي دروازه کې ودرېدم یو کس راځي زه د احادیثو تپوس کوم چې شاید دته زما د لوږې فتح ولګي پلانکې ته زما د لوږې فتح ولګي داسې حالات د صحابه کرامو تیر شوي دي نو دنیا کې چې انسان پیدا دی د دنیا طلب د دنیا کسب و معاش دا به صرف دی د ضرورت تر حده پورې کړي دا به خپل مقصد نه ګڼي دنیا پسې به لګي نه علما وایي وی د دې دنیا مثال داسې دی لکه کشتۍ چې په دریاب کې او په اوبو کې روانه ده نو وی کې دې کشتۍ کې یو سوری مو وشو دا اوبو دې کشتۍ ته دننه لاړې نو دا کشتۍ غرق کېږي او چې کله پورې دا کشتۍ داسې سالمه روانه ده دې کې سوري نشته دی دا اوبه ورته دننه نه ځي دا سالمه روانه ده دا خلک به محفوظ دي دا به غرق کېږي نه وی دقه رنګې دا انسان د مثال د دې کشتۍ دی په دنیا کې چې دی اوسېږي که د دنیا محبت دا انسان دا زړه سوری شو ورته دننه لاړو نو دا انسان غرق دی او تباه دی او کنا دا انسان په دې دنیا کې ګرځي را ګرځي خپل ضرورت پوره کوي خو د دنیا محبت زړه ته دننه نه کوزي زړه کې سوری نه کېږي د دنیا د محبت دپاره نو دا انسان کامیاب دی دی به خپل سفر هم وکړي دی به د الله سره ملاقات هم وکړي او کامیاب به هم شي نو الله جل جلاله دې وکړي چې ما او تا ضرورت د ضرورت تر حده پورې استعمال کړو او مقصد چې زموږ دین دی هغې له توجه